د افغانستان له بیلابیلو ولایتونو څخه سیمو څخه راټول شوي او دلته نندارې ته وړاندې شوي. ما د افغانستان ادیبانو ډېر نمایشګانې لیدلې ولې ما دلته څه ډېر ښایسته ځای ده، ډېر ښه نندارتون دي جوړ کړی ده. خور سره مې یو ځای مکتب ته لاړ شم، یو ځای مکتب وایو. تراسته ای قالین ازی جور شده بسیار خوب لیدون کو بیاده دی تار سخت تاسو گوری داسی بیلا بیل دوله قالین جوری گی دای تاشی وقت تش پتول دکانو که زمور افغانانی خوندی زمور آغا معصومی خوندی شخپل دکانو نکه یس مشکل بنی ورته دادگی در پوستک یا اولکه یا خپل داگی در دیر بختواری چکل دچا مختراشی. تمام حیوانات افغانستان است کار میکنن، تمامش اصلی میباشن. سلامونه ستړي مشهي د سن رایز افغانستان لیدونکو، هیله د ټولو روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. لیدونکو راغلی د کابل ښار دی، دا چې یو څه موده د هرات د زلزلې له امله زموږ خپرونې هم ځنډېدلې وي او موږ خپلې خپرونې ټولې هرات ته ځانګړې کړې وې چې تاسو به هم لیدلې وي. نو بالاخره بیرته موږ راغلو کابل ته او نن نو د یو خوشحالۍ خبر تاسو ته لرمه. راغلی د کابل ښار کې بادام باغ سیمې ته. دا د بادام باغ سیمه ده او دلته په دې ورځو کې یو نندارتون پیل شوی دی. دا نندارتون چې دی پکې د افغاني توکو تولیدات نندارې ته وړاندې شوي دي چې زموږ د خویندو ورونو په لاسونو په زیار باندې ترلاسه شوي دي. دا چې په دې نندارتون کې کوم ډول توکي دي په دې خپرونه کې به یې په انځوریز ډول زه تاسو ته در وښایم. اوس ورځم نندارتون په لور، خپله هم ګورم، په تاسو هم ګورم او له خپلو وطنوالو او ګډونوالو سره به هم خبرې اترې ولرم. دلته د دې کاکا کارم لکه چې ورسره جوړ دی، له دې سره په پیل کې اوس خبرې اترې ولرم. ستړی مشي جوړې په خیر صحت دې ښه دی؟ کلاری ده سکه جوار خرڅ او جوار راوړي دا خرڅو دي نندارتون له راغلي دلته لږ بیروبار هم زیات دی، په دې خاطر دلته راوختلو. نور کله خو بیا څه نه وي دلته که نه، او انشاءالله چې جوار هم ښه وځي، د سودا هم ښه روانه ده که نه. خلک وځي که نه؟ هو جوار ښه ده. بس مزي دي دې ورځو کې نسبت د نورو ورځو، بیا په دې ورځو کې ګټې ډېرې که نه؟ هو ګټې په دې ډېرې چې بس دلته سودا هم ښه سودا کېږي او بل بس نندارتون ته ممکن نه وځو. دا خبر هم کوم خورما هم ثواب که نه، نندارې بس همداسې کوو که نه، بې مصرفه بېده او ان شاء الله کارم خروان دی ما دوی خروان دی کنه. خوشاله پکی خوشاله مزی دی وکړه کنه. بس مزی دی جواری د کومزی څخه دی راوړي؟ جواری د ننګرار نم راوړي. ننګرار کې د ګوشتې ولسوالۍ دی، د ګوشتې ولسوالۍ څخه دی راوړي. ډیر د لری ځای څخه ډیر لری ځای نم راوړي. څنګه خلک صفات کوي کنه؟ خوندور دی او بیخي خوندور دی. جواری خوندورم دی او نرمم دی او ډیر دی او مشهورم دی د ننګرار جواری. واده ډیر زیات خوشاله په دې چې د افغانستان پرمختګ هم دی، د هیواد او امنیت هم برابر دی، ورسره برابر دی او خلک ټول ورسره خوشحاله دي. مزه یې کوه، خوند ته یې واخله په دې هیله چې کاروبار دی ورسره وچلیږي. بس خیر، ستاسو هم ښه وخت او ښه پروګرام له غواړو، ښه مزې له غواړو تاسو. بس دا خو د نندارتون لا شروع نه دی، دا خو سړک دی عمومي، زه پکې ولاړ یم او نندارتون خو داخل کې دی. بس موږ هم ورځو انشاءالله لیدونکو ته به یې وښایو په ټوله نړۍ کې به یې وګوري. بس افغاني تولیدات، افغاني میوې، افغاني لاسي توکي
بس ټول افغانان ته زما د خوانم بس ډالۍ ده ستاسو دا پروګرام چې دا د افغانستان خپل نندارته دغه وګوره لاسي توکي وګوره خپل ځای کې موږ دا چې که خویندو کړي که ورونو دا کړي ټول بس کورنۍ صنعت دی برابر شوی دی دلته نندارې ته را وړاندې شوي دي. ډېره مننه کور ودان ښه ورځ تاسو ته غواړم لیدونکو ورځو مخ ته تاسو یو څو انځورونه درسره وګورئ. لیدونکو بیا هم ښه راغلاست د کابل ښار بادام باغ نندارتون دی او دلته مې یوه کورنۍ ولیدله. له دوی سره به یو څو خبرې اترې ولرم. ستړی مه شي مشره، جوړې په خیرې، صحت دې ښه دی، کلاري ده. لیدونکو ته که ځان وپېژنئ څه مصروفیت لرې؟ زه جمل نمیزم او طبي ډاکټر یم، یعنی د زړه متخصص یم. ډېر ښه ډاکټر صاحب، ماشاءالله. چیرته؟ دلی کابل کې یم او په ملت روغتون کې وظیفه ده. دا ماشومان د ملت سرمایه ده او دی باید په دې وروزل شي چې د آینده لپاره باید څه وویني او څه وکړي. نو دا یو ډېره ښه موقع وه چې د خپل د وطن لاسي کار، د خپل د وطن زراعت، خپل د وطن تولیدات دې سره آشنا شي او په آینده کې وکولای شي چې دا ملت ورته خپل په پښو ودري. ډېر قسم مو پکې خوښ شو. په دې ننګرهار ډېر زیات دغه مېرمنو د لاس کار چې دس دوزي ده پکښې دغسې مخکې مو د کندوز دغه ولیدل د ګیلام چې د دسترخوان پر ځای دې استفاده کوي او داسې ډېر ښه. نو اوس تازه راغلی او به ګورو چې نور څه لیدای شي. تازه راغلی دا دې لکه چې زوی دی. دا مې زوی دی، هغه مې لور ده. ډېر ښه، ماشاءالله. ته ستړی مه شي، څنګه ښه یم؟ تاسې څنګه یې؟ شکر دی، صحت دې ښه دی. تاسې څنګه یې؟ لیدونکو ته ځان وپېژنې. زه عبدالله یم، 12 کلن یم، د شپږم صنف کې یم. شپږم صنف کې، ماشاءالله. څنګه نندارتون ته راغلی؟ څه دې پکې خوښ شو ډېر؟ او دلته کالی مو ډېر خوښ شو، خالیان جمپرونه ول ډېر ښایسته ښایسته. ځان ته دې پکې څه راونیول؟ اوس خو نوی راغلی. اوس ګورو نوی راغلی، تر اوسه دې څه نه دي اخیستي؟ نه، اوس ګورو چې څه وخت. ماشاءالله، ستړي مه شئ خورې. تاسو خاص دی، په خیر صحت مو ښه دی. تاسو زموږ لیدونکو ته ځان وپېژنئ، څه مصروفیت لرئ؟ زما نوم خدیجه ده، زه لا تر اوسه اتم صنف کې یم. مصروفیت زه د مکتب ده، تو اوس مکتب هم نشته، خو آنلاین وایو. نن دلته نندارتون ته راغلی یم. ما د افغانستان ادیبانو ډېر نمایشګرګانې لیدلې ولې، اما دلته څه دغه ډېر ښایسته ځای ده. ډېر ښه نندارتون دې جوړ کړی ده او ډېر خوښ ډېر خوښ شوئ. تاسو ویل چې د هېواد نه بهر هم تاسو نندارتونونه لیدلي، نمایشګاګانې مو لیدلي دي. څه توپیر وینئ افغانستان نمایشګاه کې د هغوی سره؟ والا د دې چې او د هغوی چې کوم ډېر چی نه ده، خو لږ د ښځو دپاره یې چی جوړ کړی ده. د ښځو د لاس کار ده، هغوی مې ډېر خوښ شول. چې هلته نه دي داسې شیان، د خپله د وطن کارونه دي، د وطن کارونه دي. دلته د افغان خویندو په لاسونو په زیار باندې جوړ شوي دي. اول ته ټول ماشینی دي او همدارنګه دلته دغه ښیښې آینې چې وینئ کنه، دا هم زما په نظر په لاسونو باندې او زموږ خویندو میندو د دې تر څنګ ورونو جوړ کړي دي. ستا پکې څه ډېر خوښ شو؟ دما پکې کالي خوښ شول، افغاني کالي مې. افغاني کالي خدار چا خوښیږي. اوسېږئ چیرته؟ مونږ دلته دارلامان کې اوسېږي. دارلامان کې اوسېږئ؟ بهر ته تللي یې؟ نندارتونونو کې هم ګډون کړی، خو افغاني تولیدات د بهر تولیداتو ته نه رسي، ځکه دا په ډېر زیار سره او په لاس سره جوړ شوي دي او د خپل د وطن کار ده. خپل وطن تولید دی که نه؟ پای کې څه پیغام لري، څه وینا لري ټولې خویندې میندې تاسو ویني؟ دا یو خواهش لرو چې مکتبونه دې خلاص شي. مکتبونه
هم دا خواهش لري ډیره مننه او تاسو څه پیغام لري ډاکټر صاحب مننه څه چې دی ویل دغه خبره ده هم دا خبره صلح زموږ ارزو و چې راغلی ده نو اوس زموږ مسؤلیت دی چې نور ملت مخته بوزي او خودکفا څه پکش ان شاء الله چې همداسې به وشي ته څنګه څه پیغام لرې څه ډالې کوې مونږ ته که نه تکړه خو ښکاري ماشاء الله دمه هماغه شی ده چې خور سره مې یو جای مکتب ته لاړ شم یو جای مکتب ووایو بس اوس خو مکتب ته ځې که نه هو خو تنه مزه نه کوي تنه مزه نه کوي د خور سره چې د یو ځای لاړ شي بل خوند کوي ډېر ښه اوس څه نه ډالې کوې مونږ ته ټوله نړۍ کې دې زمونږ افغانان ګوري شیر ووایا وطن ته شیر دې زده دی که نه مهرباني شیر مې هېڅ څه خو یو ټوقه به ووایم وای ملا نصرالدین درې دانې زویانې درلوده د یو نوم یې جګ سای و د یو نوم یې کینه و د یو نوم یې ورک شو نو وای دا یو زوی د خپلې غلی څه وچه ډوډۍ راوړي انډیوالان سره فوټبال کې مصروف شوی بل هغه بل زوی ته یې ویلی چې لاړ څه پیدا یې که هغه والیبال کې مصروف شوی هغه بل یې هم څه لېږلی ده هغه هم تشله بازي کې مصروف شوی نو یې باندې چې تلی چې وګوري چېرته دي داسې د خپل زویان ته غږ کوي جګ سره ټول خلک راځي و جګېږي او دا څه وایي کینه ټول خلک کینو او دا څه وایي ورک سره ټول بیا ورکېږي ډېره بلله کور ودان ډېره مننه خیر اوسئ مننه ژوندي اوسئ لیدونکو ماشاءالله دا تولیدات تاسو وینئ دا ښیښه ګورئ آینه ګورئ چې ځینې په لاسونو جوړ شوي دي او ځینې په ماشین باندې چې دا هم زموږ د افغان ورونو او افغان خویندو د زیار او کوښښ او هڅې له برکته دي چې تاسو وینئ په داسې ښایسته ډول جوړ شوي دي دا بکسونه دا خو مکمل په لاس باندې د دې ورور په وینا چې جوړ شوي یم دز دوزی از دا وګورئ لیدونکو څومره ښایسته ډیزاین او دا نو د ترکمنۍ قالینو څخه یې دغه ځایونه جوړ شوي دي دا پرکونه ورته وایي څه ورته وایي چې ماشاءالله په ډېر ښه بڼه جوړ شوي قیمته یې ځي چند اس قیمته یې افسادي دا یې اوه سوه او دا یې نهه سوه او جور آمد هم لري دومره په زیار سره جوړیږي خو بیا هم په دومره ارزانه بیا پلورل کیږي راځئ خپل وطني تولیدات کورني تولیدات وکاروي او خوند ترې واخلئ کور پرې ښایسته کړئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست راغلم زما د خوښې ځای ته هغه ځای ته چې زار وخت پکې تاسو ته خپرونې چمتو کوم تاسو به لیدلی وي چې موږ د افغانستان بیلابیل ولایتونو ته ځو او د افغانستان دغه خوندور او تازه میوې تاسو ته ښکار کوو او په اړه یې معلومات درکوو دلته د کینډا فروټ شرکت یوه غرفه ده مسؤول یې راسره دی
لدی سره به اوسو خبریا تری ولرم ستړی مشی وروره جوړ په خیر صحت دی خدای کلاری دا خیر شي د کندهار انار رسیدلی دی زما وو وو د کندهار دال چلاس کې دا د کندهار انار دا د کندهار انار کنه ډیر شو ډیر شو او دامنې د کوم زی دامنې چې دی د میدان وردک دی د میدان وردک ګوري وو څنګه د نندارتون دی ورځو ډیر خدا اوس ماشالله ډیر جمجوش پکې دا خلق بدول پر راځي ډیر خلق ډیر لږ ځایونه درته راځي د دل پر چې خلق وی ګوري ستاسو سي او یعنی مارکیټینګ لپاره هم خدا چې خلق وی ګوري چې دا شیونه دا میوې د صادراتو مونږه صادرات کیږي دا کندهار د انار کندهار دا د کندهار انار دی او دا د وردګو مڼه وو وو ډیر شو خوندوره مڼه ما تخکاری دغه ټول میوې را ته معرفي کا ډیر خبرې نکوم زکه چې په لیدونکو غواړم دا ټول نندارتون وګورم سم ده بالکل دا مڼه وردګو مڼه شو ته کوم ډول مڼه وای دا زیړ مڼه ورته وای کوم خاص نوم خو نه لري نه نه دا تاسو چیرته صادروي مونږه هند پاکستان ته صادروي هند او پاکستان زیات طرف صادرات چې هند پاکستان ته دي نه دی لارې غواړي چې ځان ته مشتریان پیدا کړي یوازې بهرني مشتریان کنه داخلي مونږ ته داخلي نه پکړيږي د لپاره چې مونږ ته دا صادراتي دي ټول دا خارج ته ځي کنه باید مونږ سره د خارجيانو چې شي راشي یعنی مشتریان چې راشي هغه مونږ سره غټه غټه یعنی کانټراکټ کې وړکه مونږ په خپل افغانستان کې چې فروشات نه لرو ټول لغه شین چې دي تاسو یعنی افغان بزګرانو ته افغان بڼوالو ته دا زمينه مساعده کړې ده چې دغه میوې به هر ته واستوي بهرنی بازار ورته پیدا کړي او دا بهرنی بازار ورته پیدا شي ډیر خصمه ده مننه راځه دا نار او دا خسره ورته یو شاید او هغه یو شاید دا ګور د شمالي د شکر درې او فرجه د کودامن د شمالي انګور دي د کابل دا خو واقعا ډیر خوندور انګور دي د تا غشین ګلخانی وای شین ګلخانی ورته شین ګلخانی انګور دي او دا مانی دام د میدان ورده کوم مانی دي د میدان ورده کوم مانی دي وو وو ډیر خ دا وګورئ لیدونکو دوستانو دانو د میدان ورده کو سری مانی دي او دای زیړی مانی چې دواړې خوندورې دي ان شاء الله دی ورځو کې به زه هم د مانو باغ ته باندې ورزم په تاسو به لنګدې هم ګورم نو دا نار به زما په نظر سره توپیر لري دا د تګو نار د تګو نار او د تګو نار دی انار او غی انار قیمتونو کې به سفر کی کنه دواړې سل فیصد فرق لري دې کوم فرق ده غی کوم فرق ده هغه د کندهار نار خپل خوند لري او د تا ته کوم یو ډیر خوند درکوي ما ته خو دواړه میو شه ده خو بیا د تګو هم خدا د تګو ډیر مننه خور ودان ژوندې وسیلیدونکو تاسو د افغانستان دغه تازه میوه وکټل چې د افغانستان لبیل ابیل ولایتونو څخه سیمو څخه راټول شوی او دلته ننداري ته وړاندې شوی او د دې ورور په وینا چې دغه ټول میوه دوی بهر تلیږي او دلته تاسو وینئ دا نور میوه پاتې شوی دا انځر چې ما تخکاری نو دا د کندهار انځر دی چې هغه هم خاص نوم لري او بیا چې کله وچ شي هغه وچ انځر د چای سره لاړ پنته تاسو باندې غواړم چې دلته د افغانستان یو لاسي تولید وګورم هغه تولید چې نور زینو کې په ماشینونو تر لاسه کیږي خو دلته زمونږ خویندې میندې او داورونه په لاس باندې بیل کوم مصرف دغه ماشینی ورته جوړ کړی دی د تختو څخه په دې باندې تر لاسه کوي او دا د وړیو څخه یا د پشم څخه تر لاسه کیږي د پسونو د پشم څخه داسې د بیلابیلو حیواناتو
سلام خوب استین بخیر صحتتان خوب است و اخسال زندگی بخیر میگذره خیر نصیبتون همیشه داول با دوستان خود معرفی کنم اسم محمد رضا است ما غیر به ما بگوین که امی تار شما چه قسم بدست میری تار ما این پشم میره دیمزی ماشینا تمام میکنه سرسرا ما زنی تار از این وجود میاد تار جور بشه خب ای از کدام نوع پشم یا از کدام نوع چی میگین شما پشم غزنی است پشم غزنی بله از این حیوانات مثلا از گوسفند و از این چیزا است بله از گوسفند است لیدون کو دغه پشم چی تاسوی نه دا د ورید اغه د وړې او سختر لاس کیږي یا د پسونو د وړې او سختر لاس کیږي یو دغه بیلا بیل دوله تارونه تر لاس کیږي په دې اړه براته دا مشر جواب راکې چې دغه تارونه بیا ستاسو کارول کیږي به خاطر چی کار می شي تارم یعنی تار کس خو یا از پنبه جور می شه یا از پنبه جور می شه بله از مالوچ که میگیم ما بله این ما پنبه میگیم پخته میگیم پخته دمو بتاکی می شه بله دیلمند مزار اینجا می شه نه از این یه از پخته جور می شه یعنی پشم کس یعنی تار از این تار از این یعنی تار کس یه این میزی پشم است این تار با این تار این مین از این پشم جور می شه او کمی دبل است این کمی نازک است دیگه این بری مین باز است بر دبل باز این از پنبه جور می شه از پنبه داد و پنبه سخه یا در مالی چو سخه تر لاسه که یا داد و وره و سخه در پسونو یا در وره و در وره و سخه نو این دا چی کار میشه بازی؟ یه بر قالین است. با قالین است. امی قالینای افغانی از امی جور میشه. یه قالینا این میزی تراست. یه قالین از این جور شده. بله. بسیار خوب. لیدون کو بیاد دی تار سه خطاس او گری داسی بیلا بیل دولا قالینی جوریگی. این تارا باز رنگ میشه. بله. یه باز زیاد رنگ میکنیم. رنگای مختلف و نیم رنگای مختلف و باز دا قالین کار میشه. این ماشینش هم بسیار جالب است. تیل نمیخوره به نظر. نه فقط قد پای چی میشه؟ قد پای چی میشه؟ چوکی ما نمیشه یه قد پایم تو بسیار میتونه ماشین شما خودتان جور کردین که چطور؟ بله ها همینجا جور میشه همینجا جور میشه در افغانستان ماشین هم تولید افغانستان تولید افغانستان ماشاءالله بسیار خوب چطور از باز بازار یا زی تار در افغانستان؟ خوب است مقصد زیادتر یعنی چیزا کسی از پاکستان زیاد میه اونجا ارزان است اینجا پنبه منبه قیمت است ما نمیتونیم که تولید کنیم اینجا پنبه یا مالوچ کم است دیگه نه پنبه زیاد است که ما که تولید کنیم اینجا به خاطر برق و دیگه و دیگه این چیزا ما اینو میره قیمت میفته بر ما به خاطر تولید نمیتونیم و این برتان قیمت میفته پاکستان کس پاکستان ارزان می به او خاطر بازار از وا خوب است از ما خراب بدبخت تانه دیگه پدی هله چی داسی و راز راشی چه د افغان د افغانی تولیدات و بازار خوی او مون ټول هڅه وکړو چې د افغانی تو و تولیدات څخه ګټه واخلو تشکر بخیر باشید امین ماشگاه برای شما چطور است؟ خوب است شکر است چیز خوب است بد نیست یعنی می چیزهای ما اینجا معرفی میشه در آخر کدام پیام میده؟ تشکر زنده باشید بخیر باشید زنده باشید شکاری سے بخیر صحت خدای کلاری دا خوشاله اوسه عبادت اوسه کور ودان ژوندې اوسه مننه از مونږ لیدونکو تک ځان او پیژن ز کاری صاحب ظلمی د اورزګان ولایت د جهروت ولسوالی اوسیدونکو هم په حاله دلته اوس په کابل کې اوسیدم د خپل ولس او د خپل ملت خدمت کو هغه ان شاء الله تعالی خدمت مو رښتنی روان کړی دی زموږ ټول مجاهدین الحمدلله په دې مکالب چې د خپل ولس لپاره د کار زمينه مسايده کی لکه دغه نندارتون شتای شوینی دام دا افغانان دا پارا یو لسترولن دا شد افغانان دا پارا دا کار زمین اپشت مسایده کیجی الحمدلله از مر مشاران رهبران پا دیب مکالب دی شد خپل هیوادوال دا پارا یو شمس بد گامن واخی لکه سنگ را چه مرتا شوینو دا کشتیپیه کانال یعنی دا افغانستان پا سطح ندی دا دنیا پا سطح دی بلکل دا چی پا کم وقتی ابتتاح که دی زمر خپل گاوندیانو افغانانو
دی باندې ډیر رنگارنګ تفسیرې کولای شي دا مخته نزی او دا داسې خو لله الحمد زموږ مشرانو چې کم عزم کم هوډ کړی دی هغه په کوشتپې کانال لومړنی پاس خلاصو چې تاسو خپله ولیدو انټرویو ولیدو مشرانو هغه کم ورځ اجتماعي جلسه مې ولیده چې په هغه ځای کې وکړه په دوم پاس باندې هم دغه شروشتونی کار روان دی نو تر هغه پورې چې تاسو دا کانال ووینئ د هغو د دنیا زموږ افغانان چې په خارج ملکو کې د هغه خوشحاله دي ګاونډیان چې کم ګاونډۍ مو دی هغه په دې باندې ډېر پریشانه دی نو ډېرې لاسته راوړنې الحمدلله زموږ مشران په دې دوه کلونو کې کړي دي چې ډېر د کابل شروالۍ څخه بل بېلګه دغه ده چې د کابل شرایي باندې اوس خلک د تصویران دپاره راځي مخ کابل شرایي څخه خلک ځغسته نو الحمدلله د امارت اسلامي مجاهدین په ډېر جرأت سره دا کار مخته وړي کشران مجاهدین په خپلو وسبو باندې مستقل روان دي نو دغه نندارتون چې اوس پرانیستو په دې کې زموږ د خوندو یوازینۍ دغه لار ده چې کوم ګاونډیان کوم غزموږ تاسو مخالف مکفرې والا وایي چې افغانان ښځې دلته اشتراک نشي کولی دا تاسو وکړه چې په ټولو دوکانونو کې زموږ افغانان خوندي زموږ هغه معصوم خوندي چې خپل دوکانونو کې هیڅ مشکل بنې ورته بالکل ډیره مننه قاري صاحب کور ودان ژوندې اوسې سدي ولي دلته افغان تولید اولنی خوشحالی زما دغه ده چې زه د افغانانو پر سترګو پر خوله باندې یو مسکاره سترګې هم خوشحاله خوله خندا ډکه دغه زما دپاره یو لو لاسته راوړنه دغه ده زما دپاره خوشحالي دغه ده چې زموږ افغانان خوشحاله یي هغه دغه امارت اسلامي مجاهدین یو ښه سلوک وکړي په دې باندې هم ډېر خوشحاله کېږم او بد سلوک باندې ډېر خفه کېږم پای کې څه پیغام لرې څه وینا همدا مهال د ټوله نړۍ کې زموږ افغانان پای کې مې پیغام دغه ځوانان لکه تا غوندي دا زموږ د افغانستان انکاس او دنیاوالو ته په ښه توجه چې ورکوي لکه داسې ستا په غوندي موږ ویاړو په داسې افغانانو چې د انکاس بیا هم ستا ویډیوګانې موږ وینو په هر وخت کې تعقیبوم الحمدلله ستا ډېرې ښې خپرونې دي د خلکو د ملت په ګټه دي یعنې د خلکو د مفکورې د ذهن دپاره په ښه تلبیات سره روانې دي په بیا هم درته څه مننه کوو ډېر څه منندوی در باندې پری نیسي داسې افغانان چې د ملت دپاره رښتینې پیش په دې باندې ویاړو د دې موږ سل په سله کې حمایه کوو او سر یعنې دا یو قرباني ده چې تاسې ورکوئ دا پر تاسې باندې ملت ستاسې وخلو ته ګوري او ستاسې فکرو ته ګوري که تاسې مثبت شی پورته کوئ که منفي شی پورته کوئ نو زه ستا ویډیوګانې نن ما ستا لیدنګه وکړه چې مو لیدلې سړی دا خو سبون مومن صاحب دی نو ستا ویډیوګانې زه تعقیبوم ماشاءالله دې سي آفرین دې سي ډېر یو ښه مثبت ګام له هغو نورو دوستانو سره هم دغه د رسنیو د استاذو هم دا هیله ده چې تاسې د خپل ملت د خپل هیواد په ګټه ځنن تمام کړئ په داسې ګټه تمام کړي چې د ښه انقاص کولو یو ښه مفکوره یو هیواد ته کړي چې نو زموږ افغانان په خارج ملکو کې د ډېره وخت ستلي چې هغه راشي د خپل په ملک کې پاتې شي او هغه هم دغه د رښتینولي ورمعلومه شي نو ډېره مننه درڅخه کوو که زموږ ته څه پیغام لرې خو تاسې مو ویلی شئ ډېره مننه کور ودان ژوندي اوسئ خیر وساتئ دون کو بیا هم خراغ لاس د کابل بادام باغ نندارتون دی او دلته یوی خور سره ولاړم چې دوی دغه بیلا بیل ډول خپلې دی او د دې تر څنګ واس کټونه بالا پوش چې ورته دوی جوړ کړی دی دای چې څنګه جوړ کړی پاړه به خپل راته معلومات راکې ستړې مشه خورې جوړ په خیر سلام وخت شما بخیر خوش آمدید تشکر بخیر باشین با دوستای ما خود معرفی کنین مارینا محمدی هستم از بخش صنایع پوستیندوزی ثانیا محمدی خوب بسیار معلومات بتین ایرا چه قسم جور میکنین؟ چند نوع تولید داری؟ بچم اینا تمامش پوست های حیوانات اصلی میباشن شرکت ما از تمام حیوانات افغانستان است کار میکنن تمامش اصلی میباشن در بخش کلا بالا پوش کورتی کار میکنن دیگه از حیوانات مختلف داشت کار میکنیم
خوب، بسیار خوب. از چند نوع حیوانات شما می کلاها را کرتی را بالا پوش جور می کنید؟ زیاد است، از روبای وطنی استفاده می کنیم، از قرقل هستم، یک دستان است موش آبی است، از خارجی است البته، از منگ است که حیوان خارجی آبی می باشم، دیگه از گرگ است، بسیار از چیز خوب است. ای از گرگ است. از گرگ است. دلیوه. پوسته که دلی دون کو تاسی وینه روبا گفتی روبا گیدار تا وی کنا از گیدار د پوسته کی سخه هم جور شوی دی ای از روبا از داد گیدار د پوسته کی سخه جور شوی ما چوری دلی دی وی داد گیدار پوسته کی اولکه یا خپل دا گیدار ډیر بختوری چې کله د چا مختره شي زه خو نه پویګم تر اوسه می تجربه نه دا کړی که تاسو ته معلومات وی به مون سره شریک کی ای از روباس مګر روبا بسیار هم تو بختور است شاید غیر مام نواز شما شدیده خوب بسیار خوب دیگه از چی جور کردین وی چه قسم امرای دست کلش جور میشه مکمل بله اینا را وقتی شکار شدن به خارج از کشور میرن کرم میشن باز دوباره پس به افغانستان برگشتنده میشن باز ما از این استفاده میشن اما توسط دست است هم ماشین است هم توسط دست هم ماشین است بله ماشین هم باز کدام اقوام کشور ما زیاد استفاده میکنه زیادتر مردم ازبک ها استفاده میکنن ازش مردم ازبک ها زیاد استفاده میکنه و مردم به خاطر دیزاین زیاد ازش استفاده میکنن از چطور از باز بازارش در این روزا مردم خوش دارن میخرن نمیخرن خوب است افغانه ما تنها از قرقل استفاده میکنن از دیگه ایوانات استفاده نمیکنن یعنی استفاده کنیم بسیار کمتر استفاده میکنن کجا از از این رقم چیزا استفاده میکنن اما از پوست های حیوانات دیگه کمتر استفاده میکنن از این رقم استفاده میکنن و بلی. دیگه رقم است مشهور به نام کرزه است بله از او داریم فعلا از او تمام شده بله از او هم زیاد استفاده میکنن او باز نرخش بسیار بلنده او باز از چی جور میشه؟ او هم از این برگه که نو به دنیا میایه از هم برگه؟ برگه؟ تفلک که نو به دنیا بیام از گوسفندک در پسه بچه یا در وری بچی سخه آقا کرکولی جوڑه یگی دیرخ دیرخ قیمتی پسو ده داغی قیمت از او 800 500 قیمت اینا 800 میگه قیمت اینا 500 نه امو کرکل قیمت از او تا 20 چند هزار می 27 هزار 25 هزار بازور رقم شما 3 هزار یک نیم هزار از او هسته خود نظر به برگشت زیاد استفاده میکنم من خودم همی دیزاینی هایش مثل امی چیزم از یار استفاده میکنم دیزاینی هایش از این رقم دیگه دخترها با زیاد استفاده بله یا خود دیزاینی زخارت بسیار خوب تشکر بخیر باشین زنده باشین در مورد نمایشگاه بر ما اگه بگوین چطور از برتان نمایشگاه خوب بود نمایشگاه نسبت به دیگه بازار ما رونقش یعنی زیاد نبود اما بازم همین خوب است که ما از خانه بیرون میشیم و کار ما هست همین خودش جای چکره داره همین که زمینه کار بس شما مساعد شده بله گپی کلان کلان است بله تشکر بخیر باشین زنده باشین در آخر چی پیامی میتونم بینای ما از نمایشگاه یک روز دیگه شما باقی مدن میتونم بین بازدید کنن و از خانم ها خریداری کنن حمایت شد مثلا امیالی برنامه ما را در کشورهای جهان وطنداران ما میبینن بله. و از یادترشان خوش دارن این را بخرن شما برشان روان کده میتونن بله ما فروشات ما در خارج از کشور هم هست میتونن و صفحه هم داریم که میتونن از اون خریداری کنیم 0781-72-15-11 شماره واتساپ ماست میتونن فرمایشات برای شرکت ما مستقیم به خارج از کشور صادرات داره تشکر بخیر باشین لیدون کو بس خور و چه دغه وطنی تولیدات دوی دلته پلوری ننداری ته وړاندې کړی دی او د دوی په وینا چې ډیر خوشاله دي چې دلته وس محال ورته د کار زمينه برابر شوې ده نو لبد مرغه چې دلته نندارتون ته لګنا وخت را ورسیدم دا چې مونږ هرات ته تللی او له هرات څخه نن راغلم او هسه مې همدا وکړه چې زر دی نندارتون ته ځان ورسوم او په تاسو وګورم تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د یو سوکاله او آباد افغانستان په هیله د خدای په امان زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کلیکاږئ لخ کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ